دا سر سر بمغا چلکی ویطعمون الطعام على حبه اس مالا نا تر تستاس کسا کرے ہو کرنے چا جمعه پشپا دی جمعاتو نتا لگی دا غر آزی دا غوڑی جڑی بیر تا خو جمعات تلار شکانا طالبان و ملاتا ہوئے وی لگا مالا مراکا چی سمر مندی در گئی خیال درا سمر مندی در یا طالبان کور تا بوزی او سیب او پولاو دی ورد پوکڑی وقی مخیال تا پلار مڑی یا سوکی مڑی کنا چون خوری چی خدای پاکی دی جنت توتی کی او تناستی دا وقی سوپاری وحی دی طالب دا وقی دا سوچ را غلی چی دا با چانا هر او رس کی رکی ممت دا سوچ را عزیزانو زدر تا پا ایمانو اما چی منگا لوانه غوائی لوانستان پا دی اندوستان کی اوزه ده دا غید آغاگان دیری مشهوری خسته دیری نو خسته دیری وی او پای پا کی گوٹن نی نو دا مسلمانان لوانه غوائی دی رنگ تنگ دیر مزیدار ده خو پای پا کی گوٹن نیشت تاسو خیال را ندوی کنوی اغا ورده یو وفد ما تر آغلی و چی دا ٹکسو نلگی دیری دی و دا چل دی و دا چل دی و دا چل دی نو ما تا یو شیر را یاد شو رحمان بابا تلیو ڈاکٹر تا چھے بیمار ہے اگر چھے نبز کتلے دے اگر کم نو ورطرے چھے تا تا دے عشق بیماری دا عشق نتوبا ہو باسا نو جوڑ بش اگر وردل دا کار کو نکی عشق ننشم توبا کو اگر وردل خدای دے دینم زیاد بیمار کا راتلی سل زرق شا فلالا را روان دے نخبل محبوب سرا مخاطبہ کئی پا تصور کی چستا پا عشقی طبیب وائی ما رحمان تا ستا پا عشقی طبیب وائی ما رحمان خب داوے چھ دی حال کردہ بہتر چھ دین ہم زیاد بیمار شی خبئی ذکر چھ تدے عشق نہ تو بنو بس مالی ٹک زنہ میں زنہ چھ دین ہم زیاد چھ در باندے دیر بخی ذکر چھ دا چالا گولی دا کینولی چاہ دی چھ دا چالا گولی دا کینولی چاہ دی دا سری شنبی نرائی غارا چاکی نو لینا زمان یادا کترور میں دا چاکی نو لی آغا چاکی نو لی چی پرون تاسو چالا ووٹ ور کرے زسو بیانی ورطوی چی ستا پا عشق تا بی دوائی ما رحمان تا خب داوے جی دی حال کر دا بطر دین ازیاد شیخ دام دا دنیا سزا گانی دی دا آخرت سزا با دغی چی قرآن ویلے و عمل پہ نکے تاسو خیال را گئے نو دا مرگ نرستو با دی پا قبر کی دا سر دا ہاں اس کہتے ہیں جو ختمونا میں ہوئے اور خیراتونا مر پسو کرو امید دے چی خدای با سر چل کرے اور دسی چل بے اور سر کرے چی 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 دے سپیگمونا بے والا کوتا کی رئیس دسی چل بے اور کو یقینم نراز پا دے زمانہ کی چی کم مرش پا دعوی سر درتوے پا درم سلورم اور دے قبر پرانی زوئے گوا زد آوری دو خبری لکو
یوسو بدامل ما قصدن دا کار کرو چه داغی قبرونا می پخل کو پرانیستی قصدن تو خدای باورو که چه یو قبر می پرانیستو دو دولیشتی لرمان که رووتی دا قبر او دری دری انجای کدری ویختو که با یو چه پرانیستو گنگتان که رووتو دا سی غرار شو تابویل چه ججگ جازو نرانی یوم چه رویستو دا سی تورو لکه تور تبخه او دا وخکی دی دا دی غوگونو تر رسیدی او یوم چه او کتو پینزن لسکال پسم کتلیو نو دا لمبا او بیو مغسی پا گیره که پرخی ولاری یو پا که دسی با پس او گورو مولانا عبد المعبود رحمت اللہ علیہ یو سل درش پہ تکال عمر کی وفات شروع معلومات یو مرے و خواہ پا قبر کی لاس نیونی ہم دش پہ پلس بجے دیرے تا بوت لی آغا دیران دے علاقہ کی دا چی دا سی مراقبہ اکرا ما تا یو مرے خودر تخیم خو طول مر بر اٹھائے خوندر نکی معلومانی ویل دا طول مری پا قبرونو کی ناس تی وقی تی غسی گی لگیا دی قدر تمی او خود انو طول مر بر اٹھائے خوندر بس تمی منڈا کاؤ کور تمی پا یو منڈا زاندو رسول دری ورزی میر اٹھائے نشو پڑے دی یاری پیغمبر چی سے ویلی دی دارشتی آدی چی قرآن ویلی یو عمل پی نکی دا غصر سر با پا قبر کی دا مامی لکی او دا یو یو تفصیل بسرا پا جمعو کی گورو دا بزمون انجام قرآن سر اٹو کی مکر ویا پتا وائی چی اسلام دی ویروس خط زمانا یا پتا وائی چی اسلام دی ویروس خط زمانا یا پتا وادا مصطفیٰ دا محبت نکوی یا پتا وائی چی اسلام دی ویروس خط زمانا یا بداوا دا مصطفیٰ دا محبت نکرے دروغ مو قرآن دی چی پکور کی خیلے دا قانون پا خز بے حاوی کے پا زوی بے حاوی کے پا زان بے حاوی کے پا کور بے حاوی کے علا بکار کی یو خبر پہ اخبار کے راغلے وہاں مولانا سے بشارے پہ کیا خبر ہوئے قرآن بانے قرآن سر نکاح تڑھن نو دا اخباروں میں کچھ خبری ارگی دا خون پہ لکائی نمگلی دی پڑا دی نمی کن چھو قرآن سر نکاح تڑھن سنگے یا قرآن پہ نکاح کے اور کول سنگے پہ دیئے ڈب لگی خود سے غل خوری لگی آئی اس ماں تا دوسا و ٹیلیفنو نا دے بارا کشی چی دا قرآن سر نکاح تارن سن اس خلق کی بیانے پی ماما پی گی ندی گی رسو گو رہے سکے زوانان نپی گی حلکان نپی گی زارہ نپی گی سکے پدگا سے یہ بودا بلا رضا رہے بچے رہا پدے اوتس کے نا پوزا کے اوبا چون فرض مالنا پوزا غصول فرض دی ویل سنگا مال چھتا وینزلو نپا کی گی دگا زی کے غصا کا چه دا دا گرین گوزه ورکشیارو چه موز دی بیا خکی پا خدای باورو کدوم را کمکلو چه دیتا تیار شد چه الان بوزا غصون ما نشه غصنگی بی اختیوزا خدا سی بکیو باچه خدا سی خدا قرآن سر نکاح بار که چه کمراغلی پا غیزان پوی که خبر دا سی
امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اسدام گره په قران عمل خبره ده. یو دکاندار ته ورغی چې سودا تی واغسته، نو هغه سودا کې یوه پیسه کمه وه، یوه پیسه. امام صاحب ته وویل چې پیسه راکړه. هغه وویل چې پیسه خو نشته، او د پیسې په بدل کې به یو مسله درته وکړم، خو دا سودا راکړه. او دکاندار هم پاکستانی دکاندار ورته ویل چې امام صاحب مسئلې ځان سره کیه ده، مال پیسه راکړه. اوس پاکستانی دکاندارانو ته زه ورشم چې هلکه یو مسله به درته وکړم، یو دوانو ترکمان راکړه راځي نو مې مسلې ځان سره کیده. امام صاحب را روان شو، ډېر خفه شو چې خدایه دا زما دومره لوی علم په یو پیسه څوک نه اهلي، په یو پیسه. خفه را روان شو. راغی درې ورځې پس هماغه دکاندار امام صاحب ته په جړا راغی. ولې هلکه؟ وی صاحب غرق شو. زما یو لور ده، ما دا قسم خوړلی و چې هغه سړي ته به په نکاح کې ورکوما چې کوم سړی دا ټوله دنیا د دې په مهر کې راکړي، ټوله دنیا. اوس ټوله دنیا ته د چا چې ماله به د لور په مهر کې راکړي؟ ټوله دنیا د چا ده؟ خو د خدای پاک. اوس څوک؟ امام صاحب ورته وویل چې بچی ایله ګیر شو. اتا نه چې ما د یو پیسې سودا غوښته، قسم په خدای چې دا مسله مې درته کوله. مسله هم دا وه، خو تا په یو پیسه زما مسله وانغسته. زه هغه وخت کې مې په پیسه درته کوله، اوس مې د خدای په نامه درته وکړه. اوس که امام صاحب زمون په شان وې، اوس ما سره څوک دسي وکړي؟ قسم په خدای چې دې 15000 روپۍ مې اغستې دي چې ورې نه او نه یې ورته وکړم. وبه کوم دسي؟ ما خدا خود ایمان خود ما یقین نشت. و امام ابو حنیفه او کن چا با چه دشکوی خدای پا خوب کیلی ده. امام ابو حنیفه ولی بچی اغا ورز می پا پیسه در تکوله و من بلا خدای پا نامه در تاو. تا نور چی چالا ورکه اغینا پا مهر کی قرآن والا، چه قرآن دا نور پا مهر کی دی واغستو، نه دا قرآن قیمت نه دنیا دا و نه و ما فی حال. قرآن سره نکاح ته دعوت واکر. او دی په غصه شو چې دا مفتي محمود مال ولې ما سره جوړه نه کوي. ما ورته ویلې چې د سرامن دی چې زه یو خبره وکړم. ویلې او مالته د غرور په بام باندې ناست دی، خو لږ لاندې را کوشه نو خبره به جوړه شي. تب ما میجارٹی ٹکی وہے ہو، میجارٹی چلی وہی ہو، اغستہ پا جیل کے پروتے نو مل تم لگ را کشا کرا خو خبرہ بجوڑش. ویل میں مغرور ہوں. مال غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں اور اسے ہو جاتا. ویل اس کی کیا مثال ہے؟ مال اس کی مثال اس دن آپ نے اسمبلی میں جو تقریر کی کہ یہ کرسی بڑی مضبوط ہے. مال پرائم منسٹر صاحب یہ کرسی رہے گی اور آپ نہیں ہوں گے. کا کرسائی بئی ہو تو بنائی دس ماں تیرے استاد خبر خود مارا تھا اپیل کرو. مل بس یو حق خبر ہوا در تمہیں ہو کر کہ بار رہو تم ادرے بجے ہوئے دش پہ اڑکے خوشحال شو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی کہ افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر. لوی جهاد دا دے چی یو جابر و حکمران تا یو حق خبر اسڑے ہو. شکر دے چی پدی حدیث میں امنا نامل ہو. تاسو خیال را نستاسو دوا پکار دا ما ٹیٹا خبر اوسا پوری چاہتا ندا کرد. دریش پی محنت میں کرد او زدل تا چیسا خبر ہوکم یا بسی دکان تا رامنڈی وحی چی مونتا مسخایا پتا گی نکی گی تاسو پوه شوئ په خبره؟ تاسو ته مو خیا داس لالوان وړی نه ده چپله کېدله درکمو. ما څورلس کاله طالبگیری کړې ده.
سور لس کال پدی جماعت کی میں سڑے روٹائے مرچکی سے رکھوڑی لی دی کنی آغالی اگاوا مخامخ ناستے دا زمان دا بچپن مرگرے دی نور گوان خلا آڑا خدای دیو بخی دا یوشتا پدی جماعت کی سور لس کال تاری گیری کرے دا بیامی اول لس کال استازی کرے دا نو عزیزانو عرش محنت و مشقت سرکی زمونگ استادانو با دا یا طالبانو با دا چرتا منلم نا چلکت نرائی غوخم لاستا وی یا چرگم لاستا وی او دا طالبان دیو سیب استادان دیو مولیان دی دا پرسی دلی روٹای دا نن بیان او خوری او غوڑے خورواگان اڈاڈا خیٹا دی چندخ پشاندش پی پراتی یا کتابونا گوری یا سبقونا یا دی خیال امراوی پا کم علار چیزی طالبان با کم خدر دی زنبای زنبای با کی گیو چکر باندی راو دی مونگا دا چکر نم زمونگ لوی چکر با دلتا داو چی دلتا سید حسن پیر زیارت تے یا رحمان بابا زیارت تے پافتا کی بیوزن لالو چا جوش ما جوش بمیورو حالتا بمچائے میں پخے کری جدا زمون مجلس دے بدا زمون لوئے میں فن بازار تطلقو تصور نکی دا قصہ خانہ بمون پمیاشتو نکتا نند کابلے پخلو کی بیسکوپونو زرگورا طالبان با پمکتے نو عزیزانو مراقبی اگا خلق زکی چی چاپا خوارو سپیرو جماعتونو کی و سڑو کی وقتو نتیر کری مراقبی او تاسب مراقبی سپی دی نو مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ مراقبہ کے ناس تو لوح محفوظ اولی دو چو گوری مولانا توائر چی دے پکی شخیلی کلے شو مانا بدبخت دے دیر خپش چی دا سڑے خود ما بچو تا سبق خی او دے پا لوح محفوظ بدبخت نکلے دے نو دا خوب دو زخت دی نو دیوی چی ما سو چکنو یو خبر رایادشوا چی دا نیکانو پا خلقو پا دعا باندی تقدیرم رد کیگی تقدیر دو قسم دے یو مبرم دے و یو معلق دے معلق تقدیر چی دے اگا دا نیکانو خلقو پا دعا رد شو نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر نو ایما دعاگانی شورو کرے یو میاش دعا میں چھ اکڑا میاش پس میں چھ بیا مراقبہ اکڑا نو پہ لوح محفوظ میں چھ نظر پریوتو نو مولانا توائر چھو اگر دے شقی پزے سعید لکلے شو یعنی دے بدبخت پزے نیکبخت لکلے شو نو عزیزانو دا خلقم اولاد ادم کیو چه ناس با پزمکو او گلیدو بے لوح محفوظ ویلی جیو بل راتو خیمال چه چل دے ویل دی دی دکان دی بجلے دی کینسلیشن آرڈر دے چی بلو نینی دی داخل کے راوی ویستو را ما غالکتاوی مالا غٹ دیرے اور تروبا سا دی بلو نو چی مونگ پای دا ٹیم نمخ کی داخلو پدی تیرہ میاش کی مونگ دولہ سو روپے داخلی کرو چی ویکن دو تنگیلے ٹکور کو ویدا دا کمپیوٹر غلطی دا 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 کمپیوٹر غلطی دا اندازہ کھاو دای دا دوی اگا کمپیوٹر سسٹم دی چی دم را ڈیرے دا بیلونو یو پا کی قضا ندے او آرڈر پا دفتر کی کیگی دائے دفتر دے او دائے افسران دی او دائے کلرکان دی او دائے کمپیوٹر دے او دے بجلیگر ملا دے دکان دے بجلے دے کنسلیشن آرڈر را گلے نما ورطوئی چھ زدر تا کلمت ایروم چھ ما پا زندگی کے دری کارا ندی کن یو دے بجلے اخلا یو دا سویگیز غلا او یو دا بمبی غلا دامی پا زندگی کی ندی کن دا غیر دا پاسا ما سر ادا چلو
نتاسو بخدای لگو کئی نا انشاءاللہ تماشی بدزان کوئے خدای تا رجوع کی گئی نا خدای سر رابطہ و تعلق نا پیدا کوئے تماشی بدزان کوئے خبرم ادا کولا چی صدر دا سور سیل تا دا کرورون رو تو خرچ بئی دی یا ورس اس محمود غزنوی کم دینا پیدا یو خضا والا رالا چی دا زوی گتا میں اندو غصا کرا دا اندو پا پایو کی گتا ور کرے وانو آ گتا تی اندو پرے کرا چی زما پای دی پلی کرا محمود غزنوی وی پا ما دی روٹا حرام آئی چی ترسو پر انستا دا گزوی دا گتا بدل نیا بس نو پا تمام ہندوستان حملہ اکرا او د سومنات بت دروازې چې کابل ته وړې وې هغه اوسه پورې په کابل کې پرتې وې ظاهر شاه بیا واپس هندوستان ته وړې تمام هندوستان یې فتح کړو د یو کونډې د بچي د ګوتې دپاره نن تمام ملک د قوم بچي کباب کېږي لګیا دی او مشران یې سیلونو ته ځي مشران انترکان تزی مشران شادی حالونو تزی مشران نشتر حالونو تزی دست تاسو مشران دی و تاسو قوم دی اس محمود غزنوی کم زینا نا اقبال مرحوم وی چه نو غزنوی میں تڑپ رہی نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ غزنوی میں مزہ رہا نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان نہ ہو تو جہان نہ ہو گل گئے گلشن گئے گل گئے گلشن گئے اچھے اچھے مر گئے کدو کریلے رہ گئے بس اس کدو کریلا پاتی ہے کدو کریلا پاتی ہے او کدو کریلا در باندھے او کمرانان نو دغا سیخی اماما دارا میں باغ باغ کی گی زکا متیازی کم دے سکم خیر دے تاسو را سر غل خورے تاسو پوشوئی پا خبر بان زدر سر متیازی سکم تاسو را سر غل خورے امگا دا کشمیریانو خبر دا مات ان ملازد تا کشمیر تا تلے مالنا ویل تا سنگا ملائے مال تا تلے ویلنا مال دا بغیرت قوم امام چر تا غیرتی کی دیش ویلی نا مل خود تیتن نا تا بی غیرت ایدا شد زمین ما کنا بی اختیوی زا تنی تلی زمین تلی نوزس تاسو امامیم که زمو تیازیس کم تاسو را سر غل خوری آر یوش جه تاسو خپلو گوری آر یوش پا خدا باورو که داد سپیغولو ستن دا خلقوالی که خیطه می تکشی دمرا دمرا دمو گو غل پکی وی کنی دا کولاو غوڑی چیا نہیں کنی کولاو غوڑی سر کولاو دا دکاندار نا پاتی شی سار چی ورش دمرا ڈاڑا پڑ سی دلی مگا پکی پڑا دائی آمگا دا لکی نونی سی تیوی غور دیا غوڑی پتا پڑ دا داوری دو در تنوی ماما مالی دلی تو داوری دو خبری نکو مالی دلی تاسو خیال دار
باغ اتیا د شرشم او تیل دی داسی پرتی ده دا چار دی اچار دا چار تو گنٹا گر دا چار دی او ظالم اچار تور شد اگی پا خمانو کیو گر دار دار میخی پی مگی پکی پرکی تاسوی سب شوق پرکی نو ماما مگی خوارت تاسوی کلی دا چکی دی چکی دا چکر پا خدا باورو که چکا می دیو دکاندار نواغستا مالده می سوید پر امداز کی او چرا تای پیالای که واغستا که می کاشوگا پا که داسی که دری کلی پا که روکه دی پا دی که داسی پرسی دی دی کلی پرا دی دا پای دی پای نو ماما سب درتا وے دا کم شیتا چتا سو پسخان نظر گوری دتا سو خری دتا سو خری پ خدا باور کدن تے دکاندار دمون دے بالا مانے پ بڑا دیر کی او مراس پ مردار آئے پر اڑا کے را چوڑے وہ دل تے راوڑا پ دی کلی و خلق خرچہ کرے ما جواوری ده پا دیر شکاله که ما ده اغنه بیا غوخه نوازیست ده غوخی چه زورن دیده که او گورن ده ده غلو مچان ندی اغا تور غط دی که پا که دنه نه کیخی اچولی اتا سخری اکم اگنگی ده چه تیه ده پرستا ده ملک صفایانه ما خو بار ملکو نم کتلی دی ما خود بار ملکونو سبزیانی کتلی دی ما دا بار ملکونو غوخی کتلی دی ما دا بار ملکونو دا کریانی دکانو نا کتلی دی و ما پاکستانم کتلی کم گن دے چی تیر پا خدا باورو که دا بازارا می خوروا را را چی خوروا می را را چی نورای می پا گدا سکر چی خلیتا می که کرچار شو چی کرچار شو چی نورای می خلاص کرا تو که چی می کتر دنبارا وا مچانو خوادو سوارا ما مچخوارا خو یای یای داد بازار اوٹھے گی سپا شوکی کوئی دامی داسی پا من دوگڑا پر سیدلے کلے پکی دو خدای بمدلو گی ملکو کو دا خلی ندی پاید اگه مرداری نده چه دی زیده تیری گی کمی خلی که چه کلی گردی مچان پکی گردی ماشی پکی گردی کمی خلی که چه دا مگو خورواگانی تلی اگه خلی اللہ ویل چه دی اگه بستا آواز دو مرداری ای مردار در باندی خدا خوری پاک خلقو باندی اللہ پاک سی دا ټول پاکستان پوزیشن وګوره او حال یې وګوره عزیزانو خدای را نیولی یی یو خدای به م کړی دی یو خدای د ټولو خبرو ته سوچ وکړئ چې دا مونږ سره داسې ولې کېږي دا مونږ سره داسې ځکه کېږي چې مونږ خدای را نیولی که تاسو وایئ پلانی خو ډېر نیک دی نو هغه ولې خدای را نیولی دی دا واو د موسی علیه السلام په قوم چې عذاب راغی نو ځوانان پکې بیزوګان شو او سپینګیري پکې د خنزیر په شکل شو خدای د سپینګیرو خو ګناه نه وه کړې نو د سپینګیرو ورته کته او منې کولې نه دوی ورته کته چې دا ځوانان غلط کار کوي او د پیغمبر نافرمانه دي او منې کولې نه نو چې عذاب راغی نو سپینګیري پکې د سپینګیر په شکل شو نو مونږ سپینګیرو سره به دا چل کېږي او ځوانانو سره به دا چل کېږي اوس انجام بیا وروسته څه فنتظرو انا معکم من المنتظر رسول الله صلی الله علیه وسلم آخر کې قوم ته وویل ټکیږئ نه
فانتظروا دا اللہ دا قہر انتظارو کئی انا معاکم من المنتظرین زمد انتظار کو محتاسم کوئی گورو چا خدای بچکی واخر دعوان.